دی ژوندون نړیوال تلویزیون درنو او معزز لیدونکو سلامونه نیکهلی او احترامات میمنو دوستانه فرات صفه زل به استاسو بدن چوبر کیما او تاسو ته دیونه دی ژوندون ملما د خبرونه د قربتو ویار درم قدرمن مینوالو د خبرونه تاسو د ژوندون ملما د خبرونه په تړاو بشپړ معلومات لري چې په خبرونه کې تل منګه د هیواد سیمه په کچه باندې د هیواد سیاسي فرهنګي علمی ادبي نظامی سیرو سره قومي مشرانو سره مخورو شخصیتونو سره د ژوندون ملما خبرونه جوړو خود ځل مو خپل چی د ژوندون ملما د خبرونه په لړ کې زمنګ د هیواد یو د سری سره د ژوندون ملما خبرونه ولرو چی د مور سره تل د هیواد لپاره د هیواد د سالم روزن لپاره بل خصوص ځوانانو د سالم روزن لپاره هلې ځلې کوي همدار ازلی تر څنګ زمنګ اتل پات شوې دی ورزش په برخه کې او زمنګ د هیواد وطن وتلې چیرې دی ورزش لړګره بلکې یو د تر څنګ د تل هڅه کوي هلې ځلې کوي چې افغانانو ته بل خصوص ځوانانو ته سالم روزنه ورکړي افغانانو ته د روحیه ورکړي چې افغانان هیواد لپاره ویاړ وګټي د هیواد څخه بهر لاړ شو هلته د هیواد د درې رنګ بیرغ ورپوي زمونږ د ژوندون ملما خبرونه همداسې به سیرې ته ځانګړې شوې ده خو زه غواړم چې د خبرونو په فایل کې د یادې څیرې یو شمېر انځورونه تاسو ته نشر ته وسپارم تر څو تاسو ته هم جوت او بصیر شي چې د دې ونې د ژوندون ملما خبرونه چا ته ځانګړې شوې ده په دې لې مې تاسو هم را سره ملتیا وکړئ وګورئ چې د دې ونې په خبرونو کې را سره څوک ګډون لري دوستانو به امخره غلاست لنډه کتنه وا او هم کوم سری پاک نه شدهونه کړو تاسو ته د دې سری یو شمیر انزورونه نشر ته وسپارو شو تر دې تاسو ته جواب او برسیره شو چې زمونه دي ژوندون مل مخبرونه چاته زنګل شوی ده به هم د دې منور بولم چې دېونه خبرونه زنګل شوی ده د ننګرهار ولایت د بدن روزنه همدار از سپورت ریاست رئیس خغلی الحاج خوشحال حضرتی احمدزی ته جناب رئیس صاحب تاسو ته د ژوندون ملما په خبرونه کې خرغلاست وی کور مودان چې زمونږه بلنه مومنده مننه کور ودان در سنه مخ کې تاسو ته استاد دلار نه تلویزیون د ژوندون کارکونکو ته او ټول هیوادوال ته خپل سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم نړۍ منده کوم کور مودان جناب رئیس صاحب راځو د خبرونه په پایل کې تاسو دی په جنګلوي پاکله درنو ولسونو ته درنو هیوادوالو ته بشپړ معلومات وړاندې کوو چیرته زیږیدل سي په کوم کال کې په کومه سیمه کې په کوم ولایت کې زه خو په ننګرهار ولایت کې زیږیدل یم دلته یم او د بیسود ولسوالۍ کې مثلا خاپوړې ممل تکړې دی او نور ټول ژوند هم په ننګرهار ولایت کې څو کال عمر لري جناب تقریبا درې دېرش کال عمر لري درې دېرش کال د زکر پاک لري دونه وکړي زکر لري زکر کاچا مو ترکمه ویده زکر کاچا مو خلصانس ده تقریبا دو لسن سن په پورې می عمر لسې نه فارغه ما بیا ور پسې هم دا رنگي د اقتصاد پونځي نه پنتونم د چې فارغ شول ما نو هغه نه بعد حسمه دا و چې ماستری شروع کوم ان شاء الله تعالی لاندو وختو کې ماستری ته دوام وکړم یعنی د ماستری پلان هم ان شاء الله ښه د ژوند ستره موخه مو څو آیا خپل مختلف دي لسې څه مو چغو خپل ولا په حقیقت سره کوه ما مخه خو هم دغه و چې د اول نه زه د ورزشکار په صفت باندې سپورت هم شروع کوم د هغه نه بعد د ورزش عملیات کې کومه خیالونه یا فکرونه چې درلودل هغه په حقیقت سره بدل شو سنن ما غوښتل چې د ننګرهار ولایت د بدني روزنې د رئیس په صفت دنده اجرا کوم هغه ارماندم الله جل جلاله پوره ک نو ان شاء الله تعالی کوشش د دې زلارم چې کار وکم خدمت وکم لا وشم کولای چې خپل ننګراریان ته نه بلکې د افغانستان ټول وګړو ته د ورزش په دغه کې راس کې کار وکم ډیر ښه معمولا هغه څومره چې غوښتل تاسو لکه څنګه چې دا ونه وکړ تاسو شو کولای چې هغه مخته ځان ورسوي خو د دې تر شا یوازې کده انسان هلې ځلې فکر کوم انسان په ډېر اسانۍ سره ونه شي کولای چې خپل مخته ځان ورسوي داسې سری داسې اشخاص په ژوند کې د انسان وي هغه د کورنۍ غړي وي هغه ملګری وي که باندې کوم
داس یو شخص چې ته تل سپورټوي یعنی تل دی ملاتړ کوي تا حسوي داس کوم سیرس تاسو په ژوند کې شته چې ته ترې هم دا اوس مننه وکړې او هم پاک یادونه وکړې په حقیقت سره چې زه منګ په کورنۍ کې خپل پلار می ایسه غلام حضرت رحیمی امزه همدارنګ زما محترم ترونه او ورونه می او ډیر نږدې دوستان می چې دغه جملې څخه حاجی صاحب جاوید ذکریا ده او همدارنګ استاد زاهد صافی ده چې اوس فعلی حالت کې په خارج کې اوسې ډیر زه حسوله ما ډیر تشویق کړی ما د ورزش په حق لا باندې او په دغه فعلی حالت کې چې زه د بدني روزنې د رئیس په صفت دنده اجرا کوم او د دینه مخکم دغه اشخاص او چپلارجان په حقیقت سره همیشه د پاره من دې ته حسوي چې همیشه ته کوشش د دې وکړه چې خپل ورزشکارانو سره خراب یو کې او خدمت کې او کارو کې آینده د پاره باید ټول خلک وي چې د حقیقت سره کار وکړي نیک نامی راوړي خپل کورنۍ ته نه بدنامي همدارنګ زما ترونه دي چې همدا په ټول همیشه هم دغه نصیحت کوي چې باید کار وکړي او خپل ورزشکاران باید درنه خوشاله اوسي ډیر زیاته مننه کوم جناب رئیس پور مودان خوشاله اوسئ لاوزه لیږي د ژوند په بیلابیلو چارو کې دا چې تاسو ځوان یاستئ او په ځوانۍ کې د ریاست چارې پر مخ وړئ او لکه څنګه چې مې یادونه وکړه څومره چې غوښتل په ژوند کې هغه موخې ته ورسېدلئ زه غواړم چې نورو ځوانانو ته ستاسو له تجربې څخه دلته معلومات وړاندې کړو څنګه یو ځوان کولی شي چې خپلو موخو ته ځان ورسوي یعنی یو کامیاب انسان کومې ځانګړنې باید له ځان سره ولري په اوله کې کامیاب انسان هغه ته وایم چې ښه اخلاق ولري خلکو سره ښه سلوک وکړي او کوم شیان چې یو ځکه د مثال په توګه باندې تدریس ورکول کیږي هغه استاد دی هغه خبر ته باید غوږ ونیسي په ما غلاره باندې پیشرفت وکړي کله چې یو انسان کامیابی مخه ته رسیږي هغه تنا نه اوسيږي هغه سره ملګری وي سمخ کې یادوري تاسو ته وکړه همدارنګ او بل زمنګ په دغه فعلی حالت کې په افغانستان کې په وطن کې د سیاو حالت دی چې کوشش باید د دې سره یو کې چې جدیت نه کار ونه کړی په اوسیلې سره په آرامۍ سره یو چا ته قناعت ورکړي هغه انسان کولی شي چې دلته مخکې لاړ شي او کار وکړي بله آیا ستاسو په کورنۍ کې ستاسو نه پرته نور ستاسو کورنۍ داسې غړي شته چې هغوی هم په ورزش باندې بوخت اوسیږي او یا هم ورزشکاران اوسیږي او شته د پلارجان مې دی چې تقریبا اویا کاله عمر دی اوس هم نیم ساعت تمرین کوي سپورت کوي همدارنګ یو ورور مې دی استاد غوث پهلوان چې هغه هم قهرمان د پهلوانۍ پرشته کې استاد مرتضی پهلوان دواړه چې د مغ دی د لاس نه نیالګي مزنن او د مغ دی د برکت چې یادونه مې د ورونو وکړه پات شل یاد مې په چورونه مګر دې دوه ورونو مې ډیر تشویق کړي مشرور مې حاجی صاحب فاروق چې په حقیقت سره هغه هم زه تشویق کړي نو زمنګ دغه دوه ورونه خه قهرمانی درلودل دي دی و چې کله کتل دي دی سیل تکلم ډیر زیات زما شوق علاقه ورزش سره راتلل بیا په زمين کې همدارنګي د استاد بادام ګل په نامه چې اولین مډال اوارد په افغانستان کې د سرو زرو چې اوس امیر ورزشي د لغمان دی د دغه مسابقات چې دلته مثلا یا خارجي مسابقات کې دل د دغه دوی نه منګه لذت اغیست او د دغه دوی د دغه نه منګه تشویق شو یعنی نور ورزشکاران ته په کتو سره ستاسو هغه لیوالتیا دی ورزش سره پیدا شي باید تاسو ولو بیګو ورزش بالکل او باید ولو بیګو ورزش وکړو منګ به ویل چې کله به منګه د سرو مډال لکه استاد بادام ګل چې د خارج راوړو داسې منګه کله غیرو دغه صفتمو چې الله تعالی اگر باندې نوم زه کوم کړه لخن لخن ډیر عزت مانه کوم واده خلری جناب رئیس او عادل رب اولادونه څو زمن لري څو لورګان لري فضل د خدای دې درې زمن درې لورګان دي مشران او درې زمن دي به درته وساتم مانه نه هغه باندې هم وړ شي که ستاسو په سیر قهرمانان شي هغه هم باید ورزش وکړي کنه او اوله کې زما خو دغه داد چاول باید تحصیل کړي تحصیل پسند کې از دکړې پسند کې باید سپورت کې او باید هغه نه باید خپل وطن ته خدمت کې وفادار او سیګی کار وکړي نخند د ورزش د چې تاسو ورزشکار پاتې شوی یاستي البته د کورنۍ نور غړي هم ورزشکاران دي تاسو والد صاحب چې پاکلمو یادونه وکړه هغه هم ورزشکار پاتې شوی چې وسم د
لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه په دې عمر کې هغه درجه د روزمره نیم ساعت ورزش کوي دا دی ویار خبره ده زه غواړم چې دا دی ورزش ارزښت پاکله تاسو څخه ورم چې په ټولنه کې په جامعه کې په سیمه کې په هیواد کې د ورزش ارزښت وي ورزش ارزښت څنګه بیانول شي تاسو ته بهتره معلومه ده چې ورزش یو پاک مقدس شی ده کله یو سیاستوال سپورتونه کې یا ورزشونه کې د مثال په توګه سل رقم ته مرستیا ورته پیخیږي هغه باید کوشش د دیو کې چې سپورت وي کله چې سپورت وکړي هغه ښه سیاست مخکې وړلی شي همدارنګې تاسو ته به د ورزش په هکله ووایم چې ورزش نن تاسو ته معلومه ده چې د همدغې ورزشکارانو د برکته نن د افغانانو په خلو کې مسکاګانې راغلي دي او دغه ورزش دی چې نن یو ډاکټر ته چې کله تاسو ورزی ډاکټر تاسو ته وایي چې ډاکټر صاحب چې تاسو سپورت کوئ سپورت په دې معنا چې وینې غوړ ولرئ یا کوم تکلیف ولرئ اصلي دغه سپورت دی علاج سپورت دی نو موږ باید کوشش د دې وکړو ټول هغه ورونه چې د سپورت نو وروسته پاتې دي هغه به سپورت کې سپورت په یوه ټولنه کې ډیر مهم رول لري که کله په یو ځای کې ورزش وشي نو یو څوک کولی شي چې دغه دغې نه ښه استفاده وکړي د ورزش نه ډېر زیاته مننه کوم جناب رئیس صاحب مرمودان دا چې نن سبا البته د کرونا درېیمه څپه پیل شوې ده او ډیره زمون هوادوال وفات کیږي د دې وایروس لکه آیا ورزش کولای شي چې دغه ډول وایروسونو میکروبونو اوبا او مخنیوي وکړي او هم پاک له د دې پر وړاندې یو د انسان هغه د وجود مقاومت لوړ شي دا خو بهتره تاسو ته معلومه ده چې خپله هم ته ښه ورزشکار تیر شوی یو قهرمان په ننګرهار کې سپورت داسې یو شی دی چې خپله دغه کله وایي چې دغه واکسینو کې انټي باډي جوړیږي همدارنګې زم وایم چې کله یو ورزشکار سپورت کوي کوم رقم چې لکه مثلا په یو چا باندې دغه مرض راځي په ورزشکار ډیر په اسانه توګه باندې تیریږي لکه یو ټوخی لږ به په تکلیف کې خو مګر هم هغه ورزشکار وجود مقاومت ډیر لوړ وي او پې باندې دومره تاثیرات نه کوي په دې خاطر باندې زه تاسو ته دا په ډېر میړانه سره وایم چې مبالغ هم نشي تر اوسه پورې تاسو به نه یې اورېدلی چې کوم ورزشکار د کرونا د مرضه د مړ شوی اوسیږي شاید په تکلیف کړی اوسیږي په تکلیف اوسیږي مګر هم خوشبختانه که عمرې ډېر وي سپینګیری وي په هغې باندې به اثر ډېر وکړي خو مګر هم که ځوان وي په هغې اثرات دومره نه کوي نو سپورت بهترینه شی دی هر څوک باید سپورت وکړي ورزش وکړي چې هغه کومه خوله چې تویوي بیرته د مثال په توګه د وینې غوړ نه هم خلاصیږي د هر څه نه مګر هم په ژوند کې باید سپورت هم وخت ورکړي یعنی کوم انسان چې ورزش کوي فزیکي فعالیتونه ترسره کوي د هغوی خامخا تنفسي سیستم پیاوړی کیږي او کله هم چې تنفسي سیستم پیاوړی اوسیږي قوي اوسیږي نو دا د دغه ډول وایروسونو په مقابل کې کولی شي چې مبارزه وکړي ډېر زیاته مننه کوم نور باز به هم ولرو دا چې تاسو د ورزش اتل پاتې شوي یاستئ د بوکسینګ د لوبې البته د سوک وهنې د لوبې همداراز د ننګرهار ولایت د بدن روزنې او د سپورت د رئیس په توګه دنده ترسره کوي کلونه کیږي په دې تړاو به بشپړ معلومات وړاندې کوو هیوادوال ته خو اوس هم زه غواړم چې د خپرونې په دې برخه کې ستاسو پاک له موږ یو شمېر نظریات ترلاسه کړي ستاسو د ځینې ملګرو ستاسو د ځینې یارانو البته که چیرې ستاسو خوښه وي چې دغه نظریات په ګډه سره واورو وګورو چې زموږ ولسونه زموږ هیوادوال ستاسو په تړاو باندې خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي دوستان زموږ سره پاتې شي اوس هم زو د نظریاتو پر لور په دې هیله یم چې تاسو هم د خپرونې د وروستیو پورې زموږ سره ملتیا وکړي بسم الله الرحمن الرحیم خوشحال حضرتی تکړه ځوان دی او زما شخصي ملګری هم دی د ډېر ماشومتوب نه ملګری دی تکړه ښه ورزشکار دی ښه مدیر دی په وخت کې ښه کارونه مثبت کارونه وشو او په بعضې بخشونو کې په ټول افغانستان کې نیمګړتیاوې شته دی بعضې مشکلاتونه به وي خو د هغې په خاطر باندې باید ټول سره لاس ورکړو
د مشکل د حل کولو په خاطر باندې یو بل سره وګپ وګ ودرېږو چې هغه کوم برخې کې مشکلات یا کوم برخې کې کار نه دی شوی په هغې کې باید ډېر کار وشي. نو د پراتګ سره سټېډیمونه جوړ شوي، ډېر کارونه شوي دي او زه ترې نور هم توقع لرم، ځکه خپله ورزشکار دی، د ورزشکار په حال باندې دا ډېر ښه پوهېږي، ځکه خپله د ملي ټیم لوبغاړی پاتې شوی دی، ښه ورزشکار پاتې شوی دی، ننګرهار د منتخب ټیم کې خپله د بوکس استاد دی، پوهېږي د یو ورزشکار په حال باندې دا پوهېږي چې ورزشکار باید څه شته ضرورت لري، څه د هغې مکمل پرې پوهېږي، خو انشاءالله کار کړی دی او نور هم کار وکړي. د ژوندون راډیو تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. زمونږ د بدني روزنې رئیس الحاج خوشحال حضرت مازی یا کاملا دې ټول کارکونکي ورزشکاران فدراسیونونه او همداشان نور د ولسوالو د دوی ولسوالو ورزشي امیرین ته کاملا راضي دي او خوښ دي مونږ ته راضي یو. حاج خوشحال حضرت مازی د ورزش رئیس چې ځوانم دی او تل د ورزشکارانو ته هم د شپې او ورځې خدمتونه وړاندې کوي، دا د هلې یو ځلې دي چې دغه مونږ د بنګرهار کې د اتل زره نفرې سټېډیوم خاوندانی په هغې برڅنګ کې دلته یو جمنازیم دی چې ان هبیتاتو په مرسته باندې جوړ شوی دی، هغې باندې موږ تر وروسته وخته پورې به کار روان چې هغه مونږ ته تسلیم شي رئیس صاحب ته، او د هغې نه وروسته چې کومه په خانکي کې ځمکه د کمپلیکسونو دپاره رئیس صاحب برکت دی چې هغه مونږ ته راکړ، انشاءالله اوس نه وروسته کې به تسلیم شي هغه مونږ ته. هغه دا ټول دا ځوان دی، د ده په برکت دی چې دغه پروګرامونه مخکې روان دي، او دا د ورزشکارانو ته هم تقریبا تر څلور نیمو پنځو بجو پورې دلته په دفتر کې پروت دی، د ورزشکارانو خدمت کا تر څو چې دغه ورزش د ځوانانو پرمختګ مخکې لاړ شي. دوستانو درنو مینوالو د ژوندون میلمه د خبرونه به هم تاسو ته راغلاست یو د رئیس پاک یو شمیر نظریات تاسو ته نشر تاسو پر شو دم غړي مونږ د رئیس سره دوی په دفتر کې و، البته غوړو د خبرونه په دې برخه کې د رئیس صاحب د څوړان نشي دوی پر کاری اړخ باندې وګيږي او د شریکو مود رئیس دوی لته راغلي او لته فعالیت تر سره کوي څومره لاسترون لري د دې پټاړو بل ګروسته تاسو معلومات وړاندې کی خوښ لکه څنګه چې ادونه شوی و چې خغله الحاج خوشحال حضرت احمد زی د سوکوهنې او یا هم د بوکسینګ د لوبې اتل پاتې شوی، قهرمان پاتې شوی، ډېرې لوبې ترسره کړي په هیواد کې، د هیواد څخه بهر د افغانستان د ملي ټیم، البته د سوکوهنې د ملي ټیم یا ملي لوبډلې د غړیتوب ویاړ یې لرله او همداراز دمګړې دوی اوس هم فعالیت کوي، ورزش کوي، شاګردانو ته روزنه کوي. راځو د خبرونه په دې برخه کې د رئیس صاحب د ورزش په هکله تاسو ته غږېږو. دېس خو وروسته بیا به د ریاست پورې اړوند کومې چارې چې دوی ترسره کړي، کوم فعالیتونه چې دوی ترسره کړي، کومې چارې چې دوی روزمره ترسره کوي، په دې تړاو به تاسو معلومات وړاندې کیږي. جناب رئیس صاحب، د ورزش په هکله دې راته یادونه وکړه، څومره وخت کېږي چې تاسو د سوکوهنې په ورزش باندې بوخت یاست؟ د دې تر څنګ چې تاسو د سوکوهنې او یا هم د بوکسینګ د لوبې اتل پاتې شوي یاستئ، نورو لوبو سره د لیوالتیا شته او که نه شته، او څومره لوبې دې ترسره کړي په ټوله کې؟ د ورزش دغه پړاو چې تاسو یې پیل کړی او تر دې مهاله پورې دې په هکله بشپړ معلومات موږ ته همدار زرنو لیدونکو ته وړاندې کړئ. تقریبا زما دغه کاله شو چې یو شپاړس کاله مې د ورزش کېږي، چې په شپاړسو کلونو کې څوارلس کاله د ننګرهار کې د بک ستوری پاتې شوی یم، چې هر کال کې به هم لوبه کوله، کال په کال قهرمانی مې اخیسته، ډېر قهرمانان ما ته په ننګرهار کې وروزل سول چې مانه د ستوري لقب واخلي، خو خوشبختانه چې خپل قهرمانی مې حفظ کړه. همدارنګه د طالبانو په دور کې موږ وشو کولای چې په ملي ټیم ملي ټیم نه د ځوانانو نونه حالانو کې ځوانانو کې لومړی مقام مې واغیست، چې په هغه وخت کې انور خان جگدلک رئیس د بدني روزنې او د هغې نه مخکې مولوی صاحب فیصل و، چې په هغه وختونو کې موږ وشو کولای چې موږ تقریبا څلور کسانو د ننګرهار څخه لاړو، یو واقف و او درې نور لوبغاړي مول سه د هغې دوی نومونه اوس راته په یاد نه دي، یو واقف په یادېږي،
چې موږ لوبې هلته وکړلې، هلته موږ وشو کولی چې لومړی مقام واخلو. واقف هم دوم مقام واخیست، ما اول واخیست چې په هغه کې ما ته د افغانستان په سطحه باندې هم د ستوري لقب راکړ سو. او بیا ما وشو کولی چې کله دلته راغلو، ننګرهار ته راغلو، دلته هم زموږ مشرانو ډېر ونازولو، او د سپورت کوم مشر چې دلته و هغې هم ونازولو. د هغې نه بعد پرله پسې مسابقات ته زه چې بیا د ملي ټیم منتخب لوبې دلته شو، دلته مې قهرماني واخیسته، بیا ملي ټیم ته لاړو. په ملي ټیم کې مې مشو کولی چې لومړی مقام واخلم. همدارنګې دې ځینې زمونږ یو لوبه موږ ته برابره شوله چې پاکستان کې وه، په شاهي باغ کې، چې په شاهي باغ کې مشو کولی. زه هم واقف و او درې نور ملګري مول سه هغې دې مشو کولی سه دوم مقام یو دریم والی. بیا ملته ما وشو کولی اول مقام. تقریبا 25 مسابقې زما تر سه پورې ما سه لوبې کړي دي، داخلي او خارجي. زه بخت بیخي نه لرم او د میډیا د لارې نه ډېر زړور ویلی شم میډیا کې، په دې خاطر په میلیونو نه خلک ګوري، دروغ ویل نه کېږي. او دا حقیقي لوبې مې وې چې فعلي حالت کې سو ځلې تاسو سره مصاحبې وکړلې، چې هغه ریکارډونه هم تاسو ته درکړ، تاسو نشر کړل مسابقې. نو فعلي حالت کې دغه کومه پاکه مقدسه دنده چې زه اجرا کوم، چې د سپورت د رئیس په صفت باندې ننګرهار ورزشکارانو دپاره، فعلي حالت کې یو کلب لرم چې حضرتي بوکسنګ کلب دی، چې په هغه کې ما مخکې وختونو کې اول نه اعلان کړی دی چې غریبه خلک او یتیمان دی دوی ماف دی په کلب کې، او هغه متعلمین چې مثلا پیسې نه لري هغې دوی دپاره تخفیف شته دی، او که بیخي پیسې نه لري هغې دوی کولی شي چې حضرتي بوکسنګ کلب کې فری مسابقاتو کې. نو په دغه خاطر باندې زه کوشش د دې کوم چې خپله ورزشکار پاتې شوی یم، ورزشکارانو په درد پوهېږم. که ورزشکار ما ته سل رقم ته خبرې وکړي، زه د هغې خبرې بدې نه ګڼم. په هغه وخت کې هغه ورزشکار یا حق تلف شوی یا بلی په حق یې موږ په ناقه اوسیږو، یو نفری مې هغې سره په حق غلطه فیصله کېږي یا ناوړه فیصله کېږي، سر د هغې نه چې هغه موږ دپاره راجیک شي ووایي چې زما سره خیانت شوی، زه م هغې باندې غصه وکړم. بیا دغه ځای کې چی دی چې بیا دغه عدالت نه تامینېږي. نو په دغه خاطر باندې موږ ځان غلي کوو، کله د هغې عریضه واخلو، که زمونږ دغې کې نقص اوسېږي نفري ته خپل نفري ته جزا ورکړو او د هغه له کلاس. ډېر زیاته مننه کوم جناب رئیس صاحب. رښتیا هم دوستانو د رئیس صاحب ګڼ شمېر ستاینلیکونه، تقدیرنامې، تحسین نامې هلته ایښودل شوي دي په المارۍ کې. موږ هڅه کوو چې د خبرونې په اوږدو کې د دوی د تقدیرنامو په هکله، د ستاینلیکونو په هکله هم تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې کړو. څومره شاګردان به دې روزلي جناب رئیس صاحب؟ تقریبا که زه فکر وکړم ډېر شاګردان د بوکس په رشته کې ما روزلي دي، چې په ننګرهار کې زه فکر نه کوم ټول ته معلومات شته دی. چې زمونږ افغان جهاد بوکسنګ کلب و، هغه وخت کې د استاد زاهد صافی د بوکسنګ کلب و، دوه کلب اول دریم کلب زما په کې و، چې حضرتي بوکسنګ کلب و، یو استاد عبدالله حبیبي هغه هم و. نو دغه څو کلبونه ول چې ډېر شاګردان ټول روزلي، خو فعلي حالت کې چې زه فکر کوم ډېر شاګردان ما هم روزلي دي. نخند معمولا داسې چې تاسو اتل پاتې شوي یاستئ، او اوس هم موږ په دې ډاډه یو، که چیرې تاسو د لوبو میدان ته ورشئ نو خامخا به بیا هم د افغانستان اتل کېږي د څوک وخنې د لوبې، هغه وړتیا موږ درکې وینو. جناب رئیس صاحب، معمولا ستاسو کله هم چې لوبه دې کوله، د هر یو ورزشکار یو خاص حرکت وي چې که هغه وغواړي او یا هم ونه غواړي، خو په مناسب وخت کې هغه حرکت د ورزشکار نه کارول کېږي، که چیرې ورزشکار ډېر حاکم وي په خپل لوبه کې، په میدان کې، په هغه میدان کې چې دی لوبېږي، ستاسو خاص حرکت کوم حرکت وو؟ معمولا چې د لوبې ګټلې د کوم حرکت په ترسره کولو سره؟ زما خو یو حرکت و چې هغه حرکت ما همیشه ځان دپاره سیف ساتلی، او هغه مې په هغه حالت کې کار کوو چې کله دغه اول راوند شروع کېده، په اول راوند کې زما مسابقې ټول ته معلوم دي چې ما عارف نکاوټو. نکاوټ معنا دا چې غورځاو مې بیا د جګېدلو وس، یعنی د لوبې تر پایه پورې نه ماته، تر پایه پورې نه ماته. اول راوند کې، دوم راوند کې به ما دغې نه وړه، همغې حرکت باندې به ما همیشه کار کوو چې په هغه کې را سره زما استاد محترم استاد افسر رحمان سمسور، همدارنګې
انوار استاد دې ډیر کوششونه زیار را سره وستل او دغه حرکت باندې به ما همیشه خپل حریف او ورتماته چاغې ته چا پاکن وي او رازګرات چې دغه نه به ما همیشه سو استفاده کوله چې څنګه ملي ټیم کې کوم قهرمان مې وګټه نو ډیر ماته هغه ورځ باندې خوشاله زه چې په فائنل کې را سره ووته د ننګرهار بلکې نه د افغانستان په سطح باندې دا خو ملي لوبې دي دا د ننګرهار نوم جګېدل اسانه کار نه و په هغې کال کې ټولو ورزشکارانو زموږ لوبې ویللې وې یګانه یو نفر زه پاتې وم چې قهرمانی مې واخیستله او د ننګرهار خلکو ته مې خوشحالي او مسکا په خوله راوړله او دلته ټول خوشحاله مول او په زمین کې مننه د وکیل صاحبان نه کوم چې دلته ډیر تشویق کوم برنامې راته ونې د سپورت پخوانی کوم رئیس برنامې راته ونیولې زه خوشحاله یم په دې خاطر باندې کله موږ یو ورزشکار یو لوبه وګټي لکه دغه خپله چې په ما تیر شوي دي او ما څوک دلته تشویق نه کړي حتما زه ناراضه کیږم همدارنګه چې فعلي حالت کې اوس ورزشکاران درونټې ته نه رسیدلي د لغمان ساحې ته زه ځان ورسوم چې زړونه کې رانه شي چې والا زموږ هر کلي ته څوک رانغې نو همدغه رنګ یې دغه د بوکس زموږ رشته کې ډېر ښه پیاوړي موږ استادان لرو چې په اتفاق سره په اتحاد سره ټول دغه د بوکس رشته ډېره ژوندۍ ساتلې ده او زه ویاړم په ټولو ورزشکارانو د ننګرهار باندې همدارنګه په مشرقي کې کونړ لغمان نورستان دا زموږ ټول رونه دي او زموږ ورزشونه د دوامدار یو بل سره همیشه موږ دا په هماغه غږی باندې مخکې وړو د ورزش بالخصوص د سکوهنې لوبې ارزونه اوس مهال په افغانستان کې څنګه کوو د تېرو وختونو پرتله باندې ایا اوس د ځوانانو لیوالتیا د سکوهنې لوبې سره څنګه ده او بالخصوص په ټوله کې د ورزش سره د ځوانانو لیوالتیا څنګه ده ایا ځوانان اوس په خپله خوښه باندې ورزش کوي که نه کوي یو وخت به د خلکو د ځوانانو لیوالتیا به ډېره زیاته وه د ورزش سره ایا اوس هم ورزش په هماغه ګراف کې قرار لري که نه اقتصادي ستونزې ناامني همداراز کرونا وایروس د دې لامل ګرځېدلې چې د ځوانانو لیوالتیا د ورزش سره کمه شي زه په سر کې مننه د بدني روزنې اولمپیک منتخب رئیس ډاکټر صاحب حفیظ الله ولی رحیمی نه کوم چې په حقیقت سره په دغه څومره وختونو کې چې دا راغی او د رئیس په توګه باندې د افغانستان د اولمپیک او د بدني روزن رئیس په توګه باندې دنده ترسره کوي او فعلي حالت کې اوس هم کار کوي مننه تینا په دې خاطر کوم چې د ورزش نوم یې په ټوله نړۍ کې وزله او ورپا او په فعلي حالت کې زه د دې بیلګې د ښو کړنو بیلګې دا تاسو ته ووایم چې یو ملي ټیم قهرمان یا ورزشکار اسریه به کله ورته رسېدلی یا کله به نه رسېدلی که هر موضوع وه مګر هم خوشبختانه دا چې راغی بایومیتریک د سیستم الکترونیکي سیستم یې جوړ کړ کارټون یې ورته جوړ کړ اوس هر قهرمان ته خپل په اکاونټ کې پیسې جمع کیږي او په آزاده توګه سره کولی شي چې خپل د پیسو نه استفاده وکړي دا ډیره یو لویه لاسته راوړنه وه چې رئیس صاحب محترم وکړله همدارنګه د څلور پنځوسو فدراسیونونو د ملي انتخابات په شفاف ډول سره چې دا یې ترسره کړل نو په ډیر ښه شکل سره چې موږ خپله د دې شاهد حالو لاړلو هم لیده ناق تلفي وشو نه بل بیا دا انتخابات شو همدارنګه 200 جریبه ځمکه چې مثلا د دې په وخت کې چې رئیس صاحب جمهور محمد اشرف غنی فرمان ورکړ چې 200 جریبه ځمکه باید په ننګرهار کې د ورزشي کمپلیکسونو د پاره ورکړ شي چې په هغه کې خپله راغی او ارشد مشاور اجمل غنی صاحب هغه راغی نو دغه برنامې به دلته په لاره واچول شلې چې موږ بیسدو خانکي کې 200 جریبه ځمکه کمپلیکسونو د پاره ورکړم همدارنګه ډیر کارونه ول چې په دې اخر وختو کې چې رئیس صاحب راغی ورزشکارانو د لباسونو غوښتنه وکړه چې کله لاړ بیرته په تخصیص کې موږ ته پیسې ولېږل لباس د پاره چې هغه لباس هم په شفاف ډول سره واغیسته او د ننګرهار ورزشکارانو ته په فدراسیونونو ته په شفاف ډول سره توضیح کړه چې دغه اسنادونه موږ واغیستل نو ډیر کارونه ول چې موږ سره جناب رئیس صاحب ډیرې وعدې کړي نو زه د بوکس په حق لا تاسو ویلې د بخښنې سره خبره طولانی شوله د حاجي صاحب شکیب ستارین هم د افغانستان د بوکس فدراسیون رئیس نه مننه کوم چې په حقیقت سره بوکس ته ډیره توجه کوي په فعلي حالت کې همدا اوس په ولایاتو کې منتخب سیالۍ کال په کال
نیول کیږي او کال په کال دلته مسابقات کیږي. همدارنګه خپل سفرونه ولایت ته حاجی صاحب شکیب ستاری عبدالله شکیب کوي چې د افغانستان د بوکس د فدراسیون رئیس دی، نو فعال سړی دی په هر ولایت کې د دغه برنامې دغه دي. چې نن خوشبختانه تاسو ته هم چې زمونږ مکسران خارجي مسابقاتو ته لاړل چې ډېر ښه ښه ریکارډونه جوړ کړل مسابقاتو بوکس، لیوالتیا د ورزشکارانو ډېره زیاته ده د بوکس رشتې دپاره او نور رشتو دپاره ډېره زیاته ده. هر هغه فدراسیون چې کار کوي خدمت کوي موږ د هغې ستاینه کوو. ډېر زیاتمنه کوم جناب رئیس صاحب، یعنې دومره کړنو ته په کتو سره د ځوانانو لیوالتیا د ورزش سره ورځ تر بلې ډېرېږي او زیاتېږي. ډېر ښه، زه غواړم چې د خپرونې په دې برخه کې ستاسو ځینې ستاینلیکونو په هکله درنو ولسونو ته معلومات وړاندې کړو. تاسې ګڼ شمېر ستاینلیکونه او تقدیرنامې دلته ځای پر ځای شوي دي. د ځینې مهمې ستاینلیکونو په هکله که چېرې ستاسو خوښوي چې وغږېږو په هکله معلومات وړاندې کړو. بالکل، ولې نه. زموږ سره پاتې شئ دوستانو. اوس هم زه د رئیس صاحب د ځینې تقدیرنامو او ستاینلیکونو په هکله تاسو درنو لیدونکو ته بشپړ معلومات وړاندې کوو. بیا هم خره خلاص درنو مینهوالو، لکه څنګه چې یادونه شوې وه چې د رئیس صاحب د ستاینلیکونو په هکله او د دوی د تقدیرنامو تحسین‌نامو په هکله تاسو معلومات وړاندې کوو، نو راځو ځینې البته دغه تقدیرنامې او ستاینلیکونه چې ګټل کېږي دا په ډېرو خواریو هلو ځلو باندې ګټل کېږي. نو موږ د ځینې محدودو ستاینلیکونو په هکله تاسو درنو هیوادوالو ته معلومات وړاندې کوو. مهرباني وکړئ صاحب. مننه. کور ودان ژوندي اوسئ. دغه تقدیرنامه چې تاسو ګورئ کمیټې ملي اولمپیک امارت اسلامي افغانستان دا طالبانو په وخت کې راته راکړ شوی ده چې دغه نه پیګم نونس کاله کېږي شل کاله مخکې تقدیرنامه ده. همدغسې د خدای بخلي والي صاحب سلیم خان قندوزي په امضا باندې یو تقدیرنامه دلته د شیرزي صاحب امضا باندې مولوي صاحب عطاالله لودین چې والي و رئیس صاحب د شورا ولایتي حاجي اغا جان همدارنګ احمد علي رئیس صاحب د ټولو رئیس صاحبان د شورا او د والي صاحبانو هر والي صاحب نه زه یو تقدیرنامه لرم کو کړنو په خاطر. په دې خاطر باندې چې موږ همیشه کوشش د دې کړی چې ټول ورزشکاران هم مستجمع کړي یو ځای کړي دي، نو د رئیس صاحب تربیت بدني په امضا باندې ډېرې تقدیرنامې لرم د هر رئیس او د هر والي صاحب باندې. نو جالب تقدیرنامه ما د پاره دغه تقدیرنامه ده چې شل کاله مخکې امارت اسلامي د وخت چې پاغه کې موږ شو کولای لومړی مقام واخلو قهرمانی واخلو پاغه وخت کې. دوستانو دلته موږ غواړو چې د دې ستاینلیکونو تقدیرنامو یو شمېر لنډ تصویرونه هم تاسو ته نشر ته وسپارو، خو د رئیس صاحب سره ځینې نور بحثونه هم لرو دلته. د دې څخه بغیر چې تاسو پاکستان هیواد ته مو سفر کړی د سیالیو په موخه باندې، آیا نور داسې سفرونه لرئ چې د ریاست په موده کې تاسو رسمي سفرونه کړي؟ او سفرونه هم ډېر زیات کړي دي. فعلي حالت کې یو سفر یو څو موده مخکې یو پنځه میاشتې مخکې تاجکستان ته لاړلو د فوټبال ټیم سره، فدراسیون د فوټبال د افغانستان لخوا. همدارنګې بیا ازبکستان ته لاړم، دوبۍ ته لاړم. نو سفرونه هم کړي دي، خارجي سفرونه ډېر. هغه ارزونه د هغو هیوادونو د ورزشکارانو او د افغانستان د ورزشکارانو ترمنځ څرنګه پرتلنه کوي تاسو؟ والا که زه فکر وکړم زمونږ ورزشکاران پرتله د نورو ورزشکارانو د خارجي ډېر مقامات او دغه پورته دی، خو چې فعلي حالت کې زما نظر دا د تخنیکي او تکتیکي حالت ته زمونږ ورزشکاران راشي دوی کولای شي په فعلي حالت کې په افغانستان بیرغ 204 مملکت کې اروپا قهرمانی راوړله. همدارنګه زمونږ ورزشکاران کولای شي چې ډېرې زیاتې سیالۍ وګټي. ډېر زیاتمنه کوم درنو لیدونکو زموږ سره پاتې شئ. اوس هم د رئیس صاحب د تقدیرنامو د ستاینلیکونو یو شمېر لنډ کلیپونه تاسو نشر ته سپارو. په دې هیله چې تاسو هم له موږ سره ملتیا وکړئ د خپلو تر وروستیو پورې.
بیا هم خرغلاس درنو مینوالو د ژوندون ملمد خبرونه د رئیس صاحب د سندیکونو تر درنو پاک تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې شو. سم غوړو چې د رئیس صاحب د دندې پر اړوند پر فعالیتونو لاسرونو باندې لنډ وغږیږو تاسو معلومات وړاندې کړو. دا چې د خبرونې وروستۍ برخه ده نو په همدې موخه باندې جناب رئیس صاحب څومره وخت کېږي چې تاسو دلته د رئیس په توګه دنده ترسره کوي او څومره فعالیتونه مو ترسره کړي دي؟ کومې مودې راهیسې چې تاسو راغلي دلته کوم ډول مثبت بدلون رامنځته شو او اوس مهال د دې سیمې د لوبغاړو لپاره د ځوانانو لپاره د ورزشکارانو لپاره کومې اسانتیاوې تاسو لرئ؟ تقریبا دیارلس کاله شو چې زه دلته وظیفه اجرا کوم چې په دغه دیارلس کالو کې ډېر نباوریان ننګرهار ولایت کې ورزشکارانو لپاره سهولیتونه مې برابر کړي چې د هغې بیلګونه فعلي حالت کې تاسو یو اتلس زری جام سټیډیم ګورئ چې هغه سر ته رسیدلی دی، پکې ورزشکاران زموږ فعالیتونه کوي. همدارنګې یو دانه جمنازیم چې فعلي حالت کې 70% کار اخلاص دی، ستونزو د مشکله د کابله پاتې سوی هغه نو هغه هم له خیره سره په همدې وختو کې کار پرې باندې شروع کیږي، کارونه هم خلاص کړي. همدارنګې خوشبختانه چې یو جمنازیم انابیتات سره هم قرارداد وکړو، رئیس صاحب مومي زمنګ سپورت منظور کو دلته په کار شروع کو، هغه هم خلاص له خیره سره چې هغه وسپارل شو موږ ته چې عبدالحق مینی کې د 15 جریبه 15 بسو کې جوړ شو. فعلي حالت کې موږ د 270 جریبه ځمکه چې د رئیس صاحب جمهور فرمانو محمد اشرف غنی احمدزی فرمانو چې دلته په ننګرهار کې نه بلکې په زونونو کې باید جو کمپلیکسونه ورزشی جوړ شي، چې په هغه کې یو کمپلیکس موږ بې سودو خانه کې ځمکه هلته خډیره وه، هلته دغه ځمکه پیدا کړله او هماغه ځای کې منظور شوله. نو دغه فعالیتونو لکه د پخوا په شکل چې زه تاسو ته یم اوس موږ تقریبا هیڅ د قهرمانان لرو چې آسیایی دي، په هغه کې ملي ټیم قهرمانان دي چې د هغه د حسایې د مخینه تاسو ته وایم. همدارنګ هغه بې اتفاقیانې چې د فدراسیونونو تر منځ وي دلته یو بل سره نه جوړېدل، هغه مشکلات ما حل کړه. نو ډېر هغه کارونه ول سه بنیادی کارونه د ننګرهار ورزشکارانو لپاره ما وکړه. سفیلی حالت کې هغه هر فدراسیون ته مې خپل په بخش کې واک او صلاحیت ورکړی دی، او یو د سپورت رئیس دنده وظیفه معلومه ده فدراسیونونه دي لپاره دي د یو ریاست او د فدراسیون ترمنځ یو پل دی فدراسیونونه. نو موږ کوشش د دې کوو چې هر فدراسیون باید خپل صلاحیت ولري، خپل اختیار ولري. هیڅ کله ما داسې نه دي کړي چې د فدراسیون صلاحیت ما انحراس کړی اوسي یا ځان سره مې ساتلی. هر چا ته وختان او دا مې هم ویلي دي هر فدراسیون چې کارونه کوي هغه زه لرې کوم، نه پرېږدم. په دې خاطر باندې چې په ما باندې اعتبار رئیس صاحب تربیتي بدني کړی دلته زه رالیږلی یم، نو زه باید کار وکړم. هغه کارونه زه سر ته ورسوم چې په هر ولایت کې کا کار کیږي، یعنی کیږي، بلکې په دغه څو ولایتو کې کونړ، لغمان، نورستان، ننګرهار کې باید کار ډېر وشي. چې خوشبختانه د کونړ امیر او د لغمان امیر صاحب او د نورستان امیر صاحب فعال دي، فعالیتونه لري، هماهنګي او بل سره لرو. مسابقات چې کیږي په ګډه سره مشورې کوو، د زونونو ترمنځ لوبې چې کیږي دي فوټبال په حق باندې، د سپین غربازانو ټیم په حق باندې، ټول مونږ د ورور په داخ زمونږ منځ کې نشته چې ته مشر شو، ته کشر. ټول په دسته جمعي سره د ورورې په فضا کې مشرقي ته ننګرهار ته کار کوو او همیشه هم کار کړی دی. ډېر زیاته مننه کوم جناب رئیس صاحب، کور مو دن خوشاله اوسئ. ستاسو د لا بریالیتوبونو په هیله، لکه څنګه چې یادونه شوې وه زمونږ د خبرونې وروستۍ شېبې په وروستیو کې، زه غواړم چې ستاسو یو انځوریز البوم هم همدغلته نشر ته وسپارم او په دې هڅه کې یم چې ستاسو د ځینې فعالیتونو کړنو لکه څرنګه چې تاسو یادونه وکړه هغه لاسرونه چې که چیرې شونې وي زه هڅه کوم چې تصویرونه واخلم هیوادوال ته نشر ته وسپارم. خو دلته د خبرونو په دې برخه کې دمګړی ستاسو انځوریز البوم نشر ته سپارو، نو که چیرې ستاسو خوښه وي ولې نه. ډېر زیاته مننه کوم دوستان زموږ سره پاتې شئ. اوس هم زه د رئیس صاحب انځوریز البوم په ګټه سره ګورو.
به هم خرگلاس در نومی نوال و دی شوندون مل ماده خبرانی دی رئیس انزوریز آلبوم هم تاست نشر تا وسپار شو دخبران روسی شی بیدو پروستیو که زغورم شد جناب رئیس تخه دیدی و یو زنگره پیغام وقت و هوا دوالو تا و دوستون تا به خصوص زوانانو تا داشی رئیس به زوانانو هم در از دی ورزش پتلاو باندی خبر پیغام زمان گلوسون در سرنگ رسوی دا به رئیس تپریدو زمان پیغام خو طول و حق زوانانو تا داشی رازی که پگرد سر دی وطن تکارو کو پگرد سر دی وطن خدمت کو خدمت دا مانا نلری چه پا هر عرصه که اوسیگی هر سو خپل مسئولیت خپل پا بخش که لری من زوانان تا زما دا پیغام ده چه کوششو که خپل درس ووی ده درس پسنگ که وطن پرست اوسیگی پینزه وقت خپل منزو که همدارنگ خپل تعلیمو که او الله تعالی ده زمان گران وطن افغانستان که تلپات سول را ولی الله تعالی ده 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 وطن ده جنگ تغر نور ایسته که او منگ نغوارو چیز منگ زوانان یا مایو باوسیگی یا پا مواد مخدر ده ای طول زوانان نظم احیل داده سرازه سپورتو که ورزشو که ده ورزش پسند که خپل خلکو تا خپلو سپینگیرو تا خپلو مشرانو تا کارو که خدمت که ډیر زیاته مننه کوم دوستانو درنو مینهوالو زمونږ خبرونه هم د پای ته رسیږي له تاسو مننه دویمه شي راسره مل وی همدار اس خپل کاري ټیم څخه مننه کوم د جناب رئیس صاحب څخه ځل بیا مننه کوم کور مو ده چې نن ورځ ټوله ورځ البته موږ د رئیس صاحب سره او د رئیس صاحب پر ژوند باندې پر فعالیتونو باندې پر زده کړو باندې د دوی پر لاسته راوړنو باندې د دوی پر راتلونکي پلانونو باندې بشپړ تاسو ته معلومات وړاندې شو نو یو ځل بیا تاسو ته منندوی یو درنو مینهوالو زمونږ خبرونه هم د پای ته رسیږي د یادونه وړ بولم چې تاسو کولی شئ زموږ د ژوندون نړیوال تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې هم وګورئ زموږ یوټیوب چینل د ژوندون ټي وي افیشل چینل باندې فعالیت کوي زموږ چینل سبسکرایب کړئ او همدارس په لټون نوې هم په سرچ کې زموږ د خپرونې نوم کتنې په هر ګوټ کې استئ ژوندون میلمه ولیکئ نو تاسو کولی شئ په دې رسنۍ سره زموږ ټولې خپرونې د ژوندون نړیوال تلویزیون او بل خصوص کې غواړئ چې د ژوندون میلمه خپرونه وګورئ او هم ډاونلوډ کړئ او هم شیر کړئ نو په دې رسنۍ سره دغه چارې ترسره کولی شئ همدارس زمنګ فیسبوک پاڼه دی ژوندون ملمترن ولانی فعالیت کوي زمنګ پیج البته د خبرونه لایک کړئ او همدارس د خبرونه د لا خوالی په مخه باندې تاسو کولی شئ خپل نظریات مکتوب واستوي تر بیا چې تاسو په دنه چوپړ کې زیږی ماته یو دی بل سری سره تاسو په تلپاتی او لوی رب سپارم هر چیرې چې است لوی الله او مولا مددگار شه د دې نور بول شي تاسو باید ورزش وکړئ تر څو د ښه صحت لرونکي شئ او همدارس د ښه صحت خاوندان شئ او که چیرې د ښه صحت خاوندان شئ نو تاسو کولی شئ چې افغانستان ته افغانانو ته خپلې ټولنې ته او همدارس خپلې کورنۍ ته خدمت وکړئ الله مو مل شه